توبا وباسو كان يبيع مركوم توبا وباسو وباسو توبا كلمة ربك لا إله إلا الله وهي كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مواداكو شهاك خبر بكو دروغ بنوايو نبوايو توز هندوانيو كمسلماني وايو باچه هندوان كمسلمان هندوانيو چو کسانی توسو پینزا دسترا چمرا وقتو شو چو کالا دری کالا دا جرکی پتاسو راولو ها ولی راولو دا جرکی باچه دغه تاسو سره ظلم کړی دی ها څه ظلم کړی سره څه ظلم تک ماشوم کړی تاسو سره ها نور جټکیو بیا راولو څو کسان یو تاسو پنځه او درې کار وشو بیا به کوي دا څه ظلم ها ها توبه او بس کمر دې کا توبه توبه او باسو کنه توبه او باسو کنه بلګوس توبه او باسو ها بیا ورته راځي توبه مینا توبه مینا توبه مینا پینځو باندې توبه مینا بیا به نه راځي بیا به نه راځي توبه مینا بیا به جټکه راوونه سلیمان علیه السلام په خدای باندې چې دې ماشوم لا بیا مونږ جټکې نه ورکو پنځه واړه به دلته پاتې کیږو واده شوه دوکه خو به نه کوې که نه پخه واده دا به زه میاشت بعد بیا راغواړم چې په سر یې خوږو بیا به د څرمه نړم واده ده واده راکه واده رس هله ورکو ګوتې ګوت شبه ټول بدن نه راوځو هله وځه ته وځو شابه الو شابه شابه زور څه شابه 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 الله ټول ډوګو نه روزانه وځه شابه ټول ډوګي خپل لا سونار سره کولو کنه الله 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 شابه زور څه زور څه زور څه شابه ټول ډوګو نه روزانه ټول ورکو اوس ګوتو ګوتو بس را بهر شته نه ها دا څه ګوتو نه کو ورکا زور وچت اوس سترګو کولای په ټول باس باندې دا ویډیو تاسو وګورئ دا ماشوم مو دم کړو دا یې پلار دی د ورته د مرګي ولې راښول نو دا باندې موږ جنات راوستو پنځه جنات هغه جنات وچ کوم مرګي جوړ کړو دا به موږ لګولا نو ویډیو تاسو هم کته او دا موږ لا دوه ځلې روغونه الله پاک شفا ورکړي پلار به دوی د خطه څخه مسره چانه علاج کړو دا بسم الله الرحمن الرحیم د علاج ما د دریو کارونه کوو د مرګو ډاکټر ته چې مې بوته مې مرګي دی په دا باندې نو ټول دواې درې کال پورې د مرګو خوړلې ده بیا مې چې ستر اوستو بس داجی سے پداغه باندې الله پاک شي پاور لا تر اوسه پورې بالکل ټیک دی او د مرګو داسې دوايي چې یو ټیم قضا کی نو دا غو ټول علاج ختم شو او وجې سے په پاکه ټیم باندې دوايي بند کړی دا ته یو میاشه وشو تر اوسه پورې یو ګولې نه خوړل الحمدلله اوسه پورې بالکل ټیک ټاک دی جټکا بنا راغلی نه پیجټکا راغلی دا نو ته بل څه تکلیف راغلی دی بالکل ټیک ټاک دی الحمدلله سره تعلق ساته زما د دیر سره تعلق دی اپر دیر سره جی